السلام علیکم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته ووایم چې آیا افغانستان به رښتیا له پاکستان سره 250 اوریزو لوبو سیریز ترسره کړي؟ ځکه یو ملګري مانه پوښتنه کړې وله چې د دغه په هکله باندې موږ ته معلومات راکړه چې دغه خبر رښتیا ده چې پاکستان او افغانستان به 250 اوریزې لوبې ترسره کړي یا هغه به په همدغه کال کې ترسره کیږي. نو د دې په هکله به زه تاسو ته پوره معلومات درکړم. خو دوستانو، که چیرته تاسو دغه ویډیو خوښیږي نو تاسو دغه ویډیو حتماً لایک کړئ او خپلو دوستانو سره یې شریک کړئ. نو دوستانو، دغه خبر رښتیا ده چې افغانستان به پاکستان سره حتماً 250 اوریزې لوبې ترسره کړي، هغه به په همدغه کال کې ترسره کړي. دوستانو، دغه د 250 اوریزې لوبې چې افغانستان سره ترسره کړي، دغه کوم سیریز نه ده، خو دغه نړیوال جام کپ کې به افغانستان له پاکستان سره 250 اوریزې لوبې ترسره کړي. چې یوه لوبه چې کومه ده، هغه به پریکټس لوبه افغانستان پاکستان سره ترسره کړي چې وارم اپ میچ ورته ویل کېږي. او بله لوبه چې کومه ده، چې هغه ډېره مهمه لوبه ده د افغانستان لپاره، هغه به مین راؤنډ کې افغانستان پاکستان سره لوبه ترسره کړي. دوستانو، په دغه مین راؤنډ کې به افغانستان تقریبا 9 لوبې ترسره کړي، یعنی هر یو ټیم سره به یوه یوه لوبه ترسره کړي. لکه آسټرېلیا سره به هم یوه لوبه ترسره کړي، انګلینډ سره به هم لوبه ترسره کړي، هندوستان سره، نیوزیلینډ، ویسټ انډیز، بنګلادیش، دغه ټولو ټیمونو سره به افغانستان یوه یوه لوبه په مین راؤنډ کې ترسره کړي. او دې نه علاوه دوستانو، دغه وارم اپ میچونه چې ورته ویل کېږي چې پریکټس لوبې دي، دغه به انګلینډ سره یوه لوبه ترسره کړي افغانستان، او یوه به پاکستان سره ترسره کړي. پاکستان سره چې کومه لوبه ترسره کړي، هغه وارم اپ میچ چې کوم ورته ویل کېږي، هغه به سړي رستم مای په کال 2019 کې ترسره کېږي. او هغه مین راؤنډ کې چې کومه لوبه افغانستان پاکستان سره ترسره کړي، هغه به 29 جون باندې په افغانستان او پاکستان سره ډېره مهمه لوبه د افغانستان لپاره به وي، هغه به په ورلد کپ کې ترسره کېږي. یعنی نړیوال کپ کې به افغانستان له پاکستان سره دوه واړې لوبې ترسره کړي. بیدرم دوستانو، سی تاسو به دغه ویډیو خوښه سوي. دوستانو، که تاسو دغه ویډیو خوښه سوي او تاسو همدغه سې د کرکټ په حق باندې نوي خبرو نظر خبرول غواړئ، نو دغه یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کولای سئ. لاندې په سور خط باندې سبسکرایب لیکل سوی ده، دې سره څنګ کې یو بیل آیکن هم ده، په هغه باندې متمن کلیک کړئ. نو بیا به د موږ ویډیوګانې ټول نه مخکې تاسو ته درځي. او نور د خپل ځان ډېر خیال کوئ. الله په امان.